ولسي جرګې پر میز د مالیې وزارت د 1400 مالي کال بودیجه چې د 452 میلیاردو څخه 290 میلیارد عادي او 155 میلیارد انکشافي ده ولسي جرګې ته د تصویب لپاره سپارلې ده د تیر کال په پرتله 40 میلیارد افغانۍ په 1400 مالي کال کې زیاتوالی راغلی دی د راتلونکي کال د بودیجې لپاره لومړیتوبونه په کوم معیار او اساس ټاکل شوي دي او دغه بودیجه کې ستونزې او محدودیتونه څه دي کورنیو عوایدو او د هیواد اقتصادي ودې ته په کتو کله به ملي بودیجه له کورنیو سرچینو څخه پوره شي دغو او نورو اړوندو پوښتنو ته به د مالیې وزارت مالي مرستیال ښاغلی عبدالحبیب زدران ځوابونه ووایي. موین صاحب سلام، ډیره مننه چې وخت مو راکړ. د هیواد اوسني اقتصادي وضعیت ته په کتو باندې چې دغه وضعیت څنګه ارزوئ او بل دا چې د 1400 مالي کال لپاره بودیجه په کوم معیارونو او په کوم اساس باندې ترتیب کړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه، ستړي مشئ، هر کله راشئ. د افغانستان اقتصادي حالت څه په دا ډول دی چې یعنی په 1390 کال کې زموږ اقتصادي وده تقریبا 1.7% وه، همداراز په 1390 کال کې همدا 2.6% ته لوړه شوه. په 1399 کال چې د اوسنی کال روان دی په دې کې زموږ پیشبیني دا وه چې تقریبا 4% ته به زموږ اقتصادي وده لوړه شي. اما متاسفانه تاسو په جریان کې یاستئ چې د کرونا وبا هغه څه و چې ټوله نړۍ وښوروله، په ټول نړیوال اقتصاد باندې منفي اغیزې درلودلې. افغانستان هم د دې حالت نه استثنا نه و، نو پر ځای د دې چې موږ هغه مثبت اقتصادي وده ولرو، تخمینونه یا ارزیابي یا تحلیلونه چې موږ کړي دي زموږ اقتصادي وده په دې کال کې منفي 15.5% ته راټیټېږي چې متاسفانه دا یو داسې عادي حالت نه دی، یو هغه نه دی چې حکومت یا د خلکو غوښتنه اوسیږي. په داسې حالت کې موږ چې بودیجه جوړوله نو واقعا د ستونزو سره مخامخ وو. زموږ په عوایدو باندې منفي تاثیر درلوده. عواید هغه عواید چې موږ پیشبیني کړي وو د کال په شروع کې چې 208 میلیارد افغانۍ عواید به موږ راټولوو، متاسفانه په هغه اندازه راټول نه شو، دا راټیټ شو. همداراز کرونا لپاره چې کوم مصارف موږ په پام کې نیولي دي هغه د شروع د کال په بودیجه کې ځای پر ځای شوي نه ول چې موږ خبر نه وو چې کرونا به راځي، مګر د کرونا سره موږ مصارف هم ډېر لوړ شو. نو دا هر څه هغه چې موږ په اقتصاد باندې ډېر منفي اغېز درلوده. موږ محدودیتونه هم ډېر زیات درلودل چې موږ څنګه په کوم اساسیتونو باندې په کوم لومړیتوبونو باندې موږ وغواړو چې راتلونکي کال بودیجه ترتیب کړو. نو یو اساسي لومړیتوب هم د راتلونکي کال د بودیجې لپاره همدا دی چې کرونا خو راغله، منفي تاثیرات یې زموږ په اقتصاد باندې درلودل، اما اوس څنګه وکولی شو چې د هغو نه موږ ځان وژغورو، بیرته خپل عادي حالت ته راوګرځو. نو تمرکز هم په راتلونکي کال بودیجه کې په هغو ځایونو باندې ده، یعنی مصارف هم هغو ځایونو ته ځانګړي کړي دي چې داسې پروژې موږ تطبیق کړو چې هغه عواید راټول کړي او خلکو ته زمینه د کار ایجاد کړي. صحیح. د 1400 کال لپاره هغه سنه چې ما سره دی د ټکل له مخې اقتصادي وده 15% ښودل شوې ده که زه سم وایم. تاسې پلانونه د 1400 کال لپاره هغه منفي 15% به بیرته جبرانوئ که نه هغه د هغې جبران سربیره به 15% نور اقتصادي ودې ته کار کوئ؟ نه، دا خو ګورئ کال په کال سنجش کیږي. منفي 15.5 په دې کال کې ده. راتلونکي کال کې موږ باید د اقتصادي ودې لپاره کوم ځایونو کې چې موږ مصرف کوو هغه تخمینونه او له بلې خوا همداراز صلح ته موږ پیشبین یو، خوشبین هم یو چې یعنی صلح به راځي یا ډېر ښه پرمختګونه په دې هکله کیږي. نو د ټولو شرایطو ته په کتو موږ د راتلونکي کال اقتصادي وده هم چې پیشبیني کړې ده 15% هم پیشبیني کړې ده. صحیح. او بودیجه چې جوړیږي بې له شکه چې هغه د تخنیکي مسایلو ترڅنګ به نورې ستونزې به هم لري. د 1400 کال بودیجې ستونزې او محدودیتونه مو څه دي؟ ستونزې وګورئ، لکه ما مخکې وویل چې په دې کال کې هم موږ یوازینۍ ستونزه چې درلوده غټه ستونزه همدا وه چې زموږ عواید ډېر راکم شو، چون بودیجه زموږ داخلي عوایدو نه را تمویلیږي. همداراز زموږ بین المللي شریکان چې دي، مرستندوی ادارې چې دي، د هغو لخوا چې کوم مرسته کیږي دغه دوه شیان دي چې زموږ بودیجه تمویلوي. تاسو په جریان کې یاستئ چې موږ یو ډېر ښه کنفرانس درلوده، د جنیوا کنفرانس. هلته موږ سره مرسته اعلان شوې، یعنی د نړیوالو شریکانو لخوا موږ دومره غټه ستونزه نه وینو، هغه مرستې به راځي انشاءالله.
نو هغه بله برخه د تمویل چې دا عواید دي، یعنی موږ راتلونکي کال لپاره 214.15 میلیارد افغانۍ تخمین کړي دي چې موږ به عواید راټولوو. نو دا عواید باید پر وخت و زمان باندې راټول شي. که چیرې په عوایدو راټولولو کې بیا کوم ستونزه راغله یا خدای نکرده کرونا دوام پیدا که، نو دا به بیا هم یو ستونزه وي، خو هغه ستونزه لپاره هم موږ خپل مرستندوی هیوادونو سره ادارو سره په تماس کې یاستو چې د هغه حالت د ژغورلو لپاره موږ باید څه وکړو. اما مهم دا دی د حکومت د افغانستان لپاره چې هغه پروژې چې موږ په دې بودیجه کې په پام کې نیولې دي هغه باید تطبیق شي تر څو د خلکو په اقتصادي حالت باندې مثبت اغیز ولري. د عوایدو په برخه کې د نن نوي کال لپاره د کورنیو عوایدو راټولولو کچه په لومړي سر کې 208 میلیارد افغانۍ اټکل شوې وه چې بیا وروسته د کرونا او قرنطین مسایلو له کبله 120 میلیارده شوه. اوس دا د مالي کال په ختمېدو باندې دی او وروستي ارقام دا دي چې تاسې تر اوسه توانېدلي یاستئ 160 میلیارده عواید راټول کړئ. هدف ته مو د رسیدو لپاره ولې ونه کولی شو چې هدف ته ورسیږئ او دا څو ورځې چې مالي کال ختمېدو ته پاتې دي په دې به وتوانېږئ چې 120 میلیارده پوره کړئ؟ وګورئ د 1999 کال چې و یو استثنایی کال و، یعنی هر نوع وړاندوینه یا پیشبیني په دې کې د مشکلاتو سره موږ همیشه مخ وو په ټول جریان د کال کې. لکه تاسو چې وویل چې اولنی هدف هم په بودیجه کې چاق کړی 208 میلیارده و، مګر وروسته هم د کرونا له کبله 120 ته راټیټ کړ. په دې کې نړیوالې ادارې لکه IMF او بانک جهاني دوی ټول موږ سره هم نظر و چې دا باید راټیټ شي. اما متاسفانه د حالت همداسې دوام وکړ د کرونا حالت. البته نور دلایل هم دي چې په هغه باندې موږ سترګې نه پټوو، یعنی ضایعات همیشه شته په عوایدو کې، په ګمرکاتو کې، راټولونو کې، د عوایدو په راټولونو کې مشکلات شته چې د ټول د دې باعث شو چې تر نن ورځې پورې موږ 160 میلیارد افغانۍ راټول کړي دي. مګر خوشبختانه په دې څو آخر ورځو کې خپله جلال المآب رئیس جمهور د موضوع ته ډیره زیاته توجه کړې ده. د اړوند ادارو سره هغه ادارې چې عواید راټولوي، په دې کې یوازې زموږ عواید ګمرکات نه دي، نور هغه ادارې دي چې غیر مالیاتي عواید راټولوي لکه وزارت خارجه، وزارت مخابرات یا دولتي شرکتونه او تصدیانې چې دي، د دوی عواید هم دي. شخصا رئیس جمهور یو د عوایدو لپاره یو بورډ ایجاد کړی دی چې خپله رهبري کوي. ټول اړوند ادارې هم په دې کې دي، بالخصوص امنیتي ارګانونه چې موږ فشار وساتلی شو کوم ځای کې چې زموږ عواید ضایع کیږي. نو تر وروستی مجلس هم چې موږ درلودل، موږ تخمین اوس هم دا دی چې انشاءالله تر 120 پورې به ورسیږو. اما که چیرې احیانا وهم نه رسېدو، موږ داسې امکانات لرو، پیشبیني هم داسې کړې ده چې داسې کوم بیړني حالت ته لاړ نه شو، پرداختونه او معاشات د مامورینو هر څه پر وخت او زمان باندې پرداخت شي. صحیح. موږ صاحب هر کال چې بودیجه ټاکل کیږي اول لومړیتوبونه مشخص کیږي، د حکومت د خلکو لومړیتوبونه بیا هغه کې لومړیتوبونه ټاکل کیږي او بودیجه ترتیبیږي. د راتلونکي کال لومړیتوبونه مو څه دي او دغه لومړیتوبونه په کوم اساس ټاکلي؟ لومړیتوبونو په هکله خو یو اساسي دلیل موږ سره دا و چې دولت ډیره توجه ورته درلودله، هغه د کرونا منفي تاثیرات چې زموږ په اقتصاد باندې د خلکو په ژوند باندې درلودل، چې څنګه موږ د دې حالت نه ځان وژغورو، خپل اقتصاد او خپل هیواد همداراز خپل ولس وژغورو. راتلونکي کال کې هغه لومړیتوبونه چې موږ ټاکلي دي ډیره توجه په همدې هغه هم شوې ده چې څنګه خپل اقتصادي حالت چې پخوا هم درلودو حتی د هغه نه ښه حالت ته راوګرځو، خلکو لپاره کار زمینه ایجاد کو، او له بلې خوا یعنی خودکفایي په طرف، ځان بسیاینې په طرف موږ باید ګامونه اوچت کړو. لومړیتوب هم هغو پروژو ته ورکړی دی راتلونکي کال بودیجه کې چې هم خلکو ته زمینه د کار ایجاد کی، عموما په اقتصادي حالت باندې د افغانستان په اقتصادي وده باندې مثبت اغیزې ولري، همداراز په هغه ځایونو کې چې موږ خپل عواید د لاسه ورکوو ضایعات لرو یا فساد له کبله یا دا چې هلته سیستم نشته، عصري سیستمونه نشته، نو په هغه ځایو کې موږ لومړیتوبونه هم نیولي دي او بودیجه هم ورته ځانګړې کړې ده چې تر څو وکولی شو چې هم خپل عواید لوړ کړو، هم خلکو ته د زمینه د کار ایجاد کړو. د خلکو ته مو د کار زمینه ویلي، په ولایتونو کې مو د خلکو سره مشورې کړي، دغه مشورې
څنګه مو ترسره کړي مستقیم د خلکو سره په کلیو بانډو کې په کوم ځای کې چې دولت هلته واکمني نه لري یعنې طالبان پکې دي یا نورې مخالفې ډلې دغه مشورې مو په څه ډول ترسره کړي دي او دغه مشورونه مو څه لاسته راوړل؟ د مشورو یو هدف همدا و یو خو دا نړیوال معیارونه هم دي چې یعنی بودیجه همه شموله باید اوسیږي یعنی خلکو سره په مشوره باید جوړه شي ولې چې بودیجه چې دا د خلکو د نه چې موږ کوم عواید راټولوو یا هغه مرستې هم چې زموږ نړیوال شریکان یې موږ ته رالیږي یا د خلکو د افغانستان د ولس لپاره راځي نو طبعا لازم دی چې موږ د خلکو سره باید مشوره پکې وکړو دا یو د زموږ د اصلاحاتو برخه وه چې په دې کال کې موږ خپله 12 ولایتونو ته لاړو مشوره وکړه یو هدف هم دا و چې موږ ولایتي توازن په دې کې تضمین کو په بودیجه کې یو خو ولایتي توازن دی چې د حکومت مسؤلیت دی چې په ولایتو پر سر مساویانه بودیجه تقسیم شي له بله خوا موږ کوشش د دې مشورو نه دا هم و چې حتی په خپله ولایت کې د ولسوالیګانو د کلیو په سطح هم توازن باید راشي خلکو سره مشورې پکې وشي موږ خپله 12 ولایتونو ته هم سفر وکړو هلته د مدني ټولنو سره د کلیو بانډو مشرانو سره د ولسوالانو سره همدا راز کومه رهبري چې په ولایتونو کې دا که مشران دي که محلي رهبري ده د ټولو سره مشوره پکې شوې ده. ولې 12 ولایتونه ولې 14 و همدې ته راځم چې موږ اول 12 ولایتو ته لاړو مګر وروسته هم چې رئیس صاحب جمهور سره مجلسونه درلوده د رئیس صاحب جمهور هم همدا هدایت و چې موږ باید 14 ولایتونو ته لاړ شو نو د 14 ولایتونو پروسه په جریان کې ده موږ تر څو چې زموږ بودیجه تصویب کیږي د پارلمان نه موږ د 14 ولایتونو ته به هم سفرونه وکړو د یو ځای نه به هم د خلکو پر مشوره هغه عمل منفع پروژې چې د خلکو په ژوند کې مثبت تغییرات راولي او د خلکو ضرورتونه دي اړتیاوې دي دوی نو هغه پروژې به موږ راټولې کړو په بودیجه کې بینسو البته بودیجه لازمه بودیجه چې ورته پکار ده کوم چې موږ توان لرو هغه مخکې اختصاص کړی ده فقط اوس په پروژو باندې وشل کیږي. صحیح دغه لومړیتوبونو په برخه کې د خلکو اساسي غوښتنې په کومه برخه کې وي زدران صاحب؟ په دې برخه کې چې باید کاري زمینه ورته جوړه شي امنیت ورته راشي د روغتیا برخه کې کار ورته وشي او د حکومت او د خلکو د لومړیتوبونو ترمنځ کوم لومړیتوبونه چې حکومت ټاکلي د هغوی ترمنځ او تاسو چې مشورې وکړئ د خلکو سره توپیر پکې شتون درلوده که نه لومړیتوبونه ټول د حکومت او د خلکو په مشوره ګډ جوړ شوي دي؟ ګورئ په ولایتونو کې چې زموږ معلومات هم چې راټول کړه یا د خلکو سره هم چې مشوره درلودله د خلکو تاکید اکثرا په دې باندې و چې یو خو که په ولایتونو کې پخوا بودیجه مصرف شوي هم ده په مساویانه ډول په ټولو پروژو په ټولو ولسوالیګانو کې یا په ټولو کلیو کې مصرف شوي نه وه یعنی اکثره په هغه ځایونو کې چې دوی وکیلان درلودل یا هغه خلکو چې رسیدګي حکومت ته درلودله په هغه ځایونو کې په تیرو کالونو کې بودیجه تطبیق شوي وه پروژې تطبیق شوي وې مګر په ځینو ساحاتو کې چې هلته دوی حکومت سره په تماس کې نه وو یا وکیلان یې نه درلودل یا نمایندګیان یې نه درلودلې په هغو ځایونو کې مصرف کم شوه د خلکو الویتونه صحت معرف همدا راز د زراعت په بخش کې چې آبیاري ده د اوبو لګونې پروژې وې استنادي دیوالونه وو د کلینیکونو جوړول وو همدا راز د معرف په بخش کې وو د ښځو د ودې لپاره د ښځو د حقوق همدا راز د ښځو د دوی حقوق تامینولو لپاره چې کوم پروژې دوی غوښتنه کړې وه هغه پروژې ته موږ رسیدګي وکړه هغه پروژې هم راوړې دي البته دا چې د حکومت او د خلکو د پروژو کې یا لومړیتوبونو کې څه توپیر و حکومت د خلکو حکومت دی د ولس حکومت دی یعنی موږ هم چې کوم لومړیتوبونه ټاکلي دي اگر چې موږ هر ولایت ته ځو هر ولایت نه خلکو سره مشوره کوو هغه د هغو ولایت مربوطه مشکلات موږ ته یادوي اما د حکومت مسؤلیت دا دی چې په ټوله کې د افغانستان مشکلاتو ته یعنی سرتاسري کوم مشکلات چې دي هغو ته رسیدګي وکړو ولې چې موږ سره معلومات د ټولو ولایتونو نه دي د فقر کچه د اقتصاد حالت همدا راز زموږ امکانات چې موږ څومره امکانات لرو په دې مسایل ته په پام کې نیول سره حکومت لومړیتوبونه البته حکومت لومړیتوبونه د خلکو لومړیتوبونه یو څه بل چې دی موین صاحب د ولایتي توازن د تضمین لپاره دا ځل ویل کېږي چې 3 میلیارد افغانۍ ځانګړې شوي دغه پیسې په کوم حالت کې او په کوم میکانیزم باندې مصرف کېږي او د کومو ولایتونو لپاره ډېرې په پام کې نیول شوي دي؟ بله اول خو موږ 3 میلیارده د ټولو ولایتونو لپاره 14 ولایتونو لپاره په پام کې نیول دي
د دې تقسیمات په دې ډول دي چې 50 میلیونه افغانۍ هر ولایت ته، بر علاوه هغه د نور مصارف چې هلته کیږي لکه د پولیسو، مکتبونو د معاشات د معلمینو یا د ډاکټرانو معاشات یا کوم نور اداري مصارف چې دي یا نور ملي پروژې چې هلته تطبیق کیږي، دا د هغو نه علاوه دي. 50 میلیونه افغانۍ هر ولایت ته، 50 میلیونه زیات هغه چې دي موږ نور هم هغه د دې په سنجش پر اساس هم کړي دي چې هلته نفوس څومره ده او د فقر کچه څومره ده. دې لپاره هم یو فورمول راویستلی دی، د یو فورمول پر اساس هم تقسیمات کړي دي ټولو ولایتونو ته. تقسیمات شوي دي او دې لپاره به دا څنګه مصرف کیږي. پروژې هم اوس لکه موږ 12 ولایتونو ته چې لاړو، د 12 ولایتونو نه تقریبا 2500 پروژې عمل منفع پروژې دي، یعنی د خلکو د ټولګټو پروژې دي، د خلکو لخوا د موږ ته راکړل شوي دي. یوازې 12 ولایتونو نه 2500 پروژې موږ راټولې کړي دي. همدغسې کیدای شي د نورو 12 ولایتونو نه هم 2500 نورې هم راټولې شي. دغه پروژې موږ چې راټولو په سند کې شاملوو، اړوند وزارتونو ته موږ بیا سپارو. دغه پروژې نه، د پروژې مونږ د پروژو تطبیق یا پلی کول په هر ولایت کې هغه پروژې دي چې تاسو کټګوري کوئ، که نه په هر ولایت کې چې هر څه ته ضرورت و هغه پروژه پلی کوئ؟ نه، د خلکو لخوا چې کومې غوښتنې موږ نه شوي دي. یو خو ما وویل چې ګوره یو پروژې دا 3 میلیارده یوازې هغه ده چې د خلکو غوښتنه ته د عمل منفع چې ډېرې وړې پروژې دي او د خلکو ورته اشد ضرورت دی، د هغه لپاره هم ځانګړي کړي دي. یو خو هغه پروژې هم دي چې د حکومت لخوا په ولایتونو کې تطبیق کیږي. دا یوازې د خلکو په مشوره چې کوم پروژې راټولې کړي دي په بودیجه کې شاملې کیږي او د اړوند وزارتو ته به دا بودیجه انتقالیږي او دوی به دا پروژې بیا په ولایتونو کې د خلکو لپاره تطبیق کوي. په ولایتونو کې خلک تقاضا لري چې ځینې پروژې ورته جوړې شي، ولې هلته امنیتي وضعیت دا ایجاب نه کوي یا شرایط برابر نه دي چې تاسې امنیتي پروژې پلی کوي. دغه مسله پیسې په بل ولایت کې لګول کیږي یا نه په هماغه ولایت کې بلې سیمې کې لګول کیږي؟ ګورئ، د وزارت مالیې وظیفه هم دا ده چې بودیجه په مؤثر او په شفاف ډول مصرف شي. موږ د خلکو سره مشوره کړې دي. خلکو سره د مشورې یو هدف دا هم و چې خلک د ملکیت حساب وکړي، احساس وکړي، یعنی دوی په دې باندې پوه شي چې دا بودیجه د دوی لپاره ده او دوی یوازې د دې مسؤلیت نه لري چې یوازې خپل غوښتنې موږ ته ووایي. دوی مسؤلیت د دا هم ده چې موږ خلکو ته دا هم پیام ور رسولی دی چې که چیرې دوی غواړي چې دا پروژې تطبیق شي، دوی باید په تطبیق کې هم موږ سره همکاري وکړي. یعنی که هلته امنیتي ستونزې دي، که د ځمکو د استملاک ستونزې دي یا نور مسایل دي، په هغو کې هم دوی موږ سره همکار اوسیږي او انشاءالله د هدف هم دا و د مشورت چې یعنی خلک په دې تطبیق کې هم او بودیجې په جوړونو کې هم موږ سره شریک اوسیږي. که چیرته مصرف نشوې، البته دلایل به معلوم وي، دلایل به د خلکو سره د ولایتونو سره شریک کیږي، خو موږ هغه بودیجه همداسې بدون د مصرف نشو ساتلی. ښه به هم دا وي او ایجاب هم دا کوي چې هغه پروژه بیا بودیجه بیا په نورو لومړیتوبونو باندې مصرف شي. صحیح. د ملي بودیجې 48 سلنه بهرنۍ مرستې دي یا کومکونه دي. افغانان باید څومره نور په تمه شي او څه کول پکار دي چې ملي بودیجه د کورنیو امکاناتو او سرچینو څخه پوره شي؟ اول خو لږ اصلاح وکړم چې تقریبا 52 سلنه چې دي د بهرنۍ مرستو په له طرفه هم تمویلیږي، 48 سلنه زموږ د عوایدو لخوا تمویلیږي. ما مخکې وویل چې یعنی لومړیتوب د حکومت هم دا و په راتلونکي کال بودیجه کې چې موږ هغو ځایونو ته بودیجه ځانګړې کړو چې هغه بیرته موږ ته عواید راوړي او هغه ځایونو کې موږ مصرف وکړو. لکه د ګمرکات لپاره موږ په راتلونکي کال کې شاوخوا 3 میلیارده افغانۍ یوازې په سکینرونو باندې ډیجیټل ترازوګانې چې دي تر څو چې هلته هغه عواید ضایع کیږي د هغو لپاره هم ځانګړي کړي دي. یعنی دا مصرف بودیجه په همدې ځایونو کې مصرفیږي تر څو چې زموږ عواید لوړ شي او یو وخت وکولی شو چې موږ ټوله بودیجه خپله تمویل کړو. صحیح. د مالیې وزیر کله چې ولسي جرګې ته خپلې برنامې تشریح کولې وویل چې تر 2015 کال پورې هڅه دا ده چې افغانستان اقتصادي خپلواکي ترلاسه کړي. دغه وړاندوینه په کوم اساس باندې شوې ده؟ اوس د کرونا دویمه څپاره روانه ده، نړۍ معلومه نه ده چې بیا به څه کیږي، برخلیک به د خلکو د نړۍ سره راکړه ورکړه او سرحدونه مرزونه او قرنطینونه به څه کیږي؟ دغه مسله څنګه وړاندوینه شوې ده؟ وګورئ، د دې تحلیلونو لپاره همیشه موږ د څو معیارونو نه کار اخلو چې یو شاخصونه، یو د شاخص نه دا هم ده چې یعنې موږ د اقتصادي وده په پام کې نیسو. لکه اوس راتلونکي کال لپاره موږ 15 سلنه
اقتصادي وده په پام کې نیولې ده. له بلې خوا یو څو نور شاخصونه او معیارونه هم دي چې موږ په خپل تحلیل کې په پام کې نسو. امنیت ټینګښت او یا د سولې راتګ دغه هم هغه یو زموږ د شاخصونو یو برخه ده چې په دې تحلیل کې شامله ده. یعنی اقتصادي وده لکه راتلونکي کال لپاره هم چې 5 سلنه ده، بل کال لپاره هم دغسې 7 سلنه، بل کال لپاره هم 8.9 سلنو پورې په پام کې نیول شوي ده، سنجش شوي ده. که چیرې موږ د اقتصادي وده تضمین کړو چې همدغه به راځي د بودیجې د مصرف سره او د انکشافي برنامو سره، ورسره موږ د سولې په خبرو کې پرمختګ، همداراز د امنیت ټینګښت په هیواد کې تضمین شي، نو موږ همدا وړاندوینه یا دا تحلیل لرو چې په 2025 کال کې به موږ پر ځان بسیا اوسېږو. صحیح. او یوه بله مسله معین صاحب چې د ورځو کې غوغا هم راپورته کړې، د یو نوي کوډ څخه استفاده ده. لومړی غواړم دا واضح شي یو نوي کوډ څه شی دی، د بودیجې سره څه تړاو لري، او ولې د عادي بودیجې په شتون کې د یو نوي کوډ څخه پیسې ویستل کیږي؟ وګورئ، په هر هیواد کې چې بودیجه ترتیبیږي، یعنی هیڅ وجه دا امکان نه لري چې موږ ټولو مواردو ته مخکې نه مخکې پیشبین اوسېږو او یغه ته بیا بودیجه په پام کې ونیسو. ځینې موارد همداسې دي چې هغه پیشبیني نه ورته کیږي. اوس لکه کرونا چې راغله، یا کوم ځای کې سیلاب راشي، یا ورښتونه زیات وشي، د واورې ورښت یا د باران له کبله، موږ باید رسیدګي وکړو. نو د هغه لپاره یو څو احتیاطي کوډونه موږ په بودیجه کې لرو چې د دې یو کوډ یو نویم کوډ دی. یعنی په هغه مصارف چې پیشبیني شوي نه اوسیږي، د هغه لپاره بیا موږ یو ځانګړې بودیجه اختصاص کوو چې په دې کوډ کې شامله اوسیږي. بیا رئیس جمهور د دې صلاحیت درلوده تر اوسه پورې چې موږ دې نه استفاده وکړو. اما خوشبختانه همدا لکه تاسو چې وویل، دا غوغا چې راپورته شوې وه، یا د رئیس جمهور د وزارت مالیې هغه ژمنه چې ده چې موږ باید مصارفو کې هم شفافیت راولو، په دې کال کې 1399 کال کې موږ دا یو مقرره ورته جوړه کړه چې د مقررې پر اساس هغه اصلاحات هم چې په دې کوډ کې راوستل، په دې کال کې موږ تقریبا 88 سلنه صرفه‌جویي هم درلودله. او خپله حتی د دې مقررې یا د کوډ پر اساس رئیس جمهور خپل صلاحیت یو کمیسیون ته ورکړی دی چې په کمیسیون کې وزارت مالیه ده او اداري امور ده. یعنی هر مصرف چې د دې کوډ نه دینه بعد کیږي، حتی رئیس جمهور هر اداره چې پیشنهاد کوي دینه مخکې چې رئیس جمهور منظوري ورکړي، نو دا کمیسیون ګوري. که مخکې هم منظوري ورکول شوي اوسیږي، نو دا کمیسیون د دې صلاحیت رئیس جمهور دې ته ورکړی دی چې هغه فرمان یا هغه حکم چې صادر شوی دی، که چیرې په دې مقررې پر اساس نه وي، د کوم مقرره چې ورته جوړه شوې ده، چې هغه مسترد کو. نو په دې کال کې تقریبا په 100 داسې حکمونه چې د هغو مصرف توجیه وړ نه و د کوډ 91 نه، هغه مسترد شوي دي. نو دا باعث وګرځېده چې موږ تقریبا 88 سلنه صرفه‌جویي په دې کوډ کې ولرو. یعنی هغه څه چې تاسې وایي، ستاسو د خبرو نه زما برداشت، د یو نوي کوډ نه چې تر اوسه کومه استفاده شوې، په کوم ډول باندې هغه څه چې ریپورټ هم نشر شو، راتلونکي کال یا په راتلونکو کلونو کې به دا رقم استفاده دې کوډ نه کیږي. طبعا، ولې چې یو خو غوغا وه چې د خلکو تشویشونه و چې د یو نویم کوډ، اوس هم وایم چې یعنی دومره سوء استفاده به نه وي شوي، یا امکان یې نشته چې سوء استفاده یې دې نه وشي. پخوا دا و چې کوم خاص مقرره هم دې ته نه درلودله، اما اوس یو خاص مقرره لرو دې ته، او دا به د هغو شیانو مخنیوی وکړي چې وزارتونه او ادارات به دې نه سوء استفاده ونه کړی شي، او شفافیت او صرفه‌جویي به په دې کوډ کې تضمین شي. پخوا هم چې هر څه اجرا شوي دي د دې نه، یعنی یوازې د رئیس جمهور په هدایت باندې نه کیږي، د اړوند ادارو نه رئیس جمهور ته پیشنهاد کیږي چې دوی یو شی وړاندوینه نه وکړي، پیشنهاد بودیجه نه درلوده، نو بیا به پیشنهاد کېده رئیس جمهور ته چې موږ ته د کوډ 91 نه حکم راکوي چې دې نه مصرف وکړو. نو د حق پر اساس مصرفونه شوي دي، اما د ټولو مصارفو لپاره اسناد موجود دي. زموږ د 1398 کال د قطعي راپور کې دا شیان بررسي شوي دي، او اوس هم چې په رسنهو کې په دې باندې بحث کیږي، یعنی دا د بحث وړ دي، باید بحث وشي. خلک حق لري چې معلوماتو ته یعنی حاضر یاست په دې اړه باندې ولسي جرګې ته خلکو ته ځواب ورکړي. صحیح. یوه خبره بله زدران صاحب چې ویل کېږي د راتلونکي کال دپاره د بودیجې په اړه باندې
تاسې د تشکیلاتو باندې کار کوئ، تشکیلات مؤثر شي، د دې نه موخه څه ده؟ تشکیلات څنګه مؤثر کوئ، څنګه پرې کار کوئ؟ وګورئ، د افغانستان عادي بودیجه لکه اوس هم تاسو هم په خپل خبرو کې وویل چې 296 میلیارده عادي بودیجه ده او ورسره زموږ انکشافي بودیجه 156 میلیارده افغانۍ ده. یعنی دا یو داسې وضعیت نه ده، یو حالت نه ده. موږ افغانستان کې پراختیایي بودیجې لپاره، پراختیایي کارونو لپاره ډیر زیات بودیجې ته ضرورت لرو. باید موږ ورځ په ورځ خپله انکشافي یا پراختیایي بودیجه زیاته کړو. له بلې خوا موږ باید کوشش هم په همدې وکړو، د حکومت لومړیتوبونو نه هم دا ده چې خپله عادي بودیجه راکمه کړو. په دې کې یو مهم موضوع تشکیل ده. تشکیل هم واقعا چې ډېر پړسېدلی دی. رئیس صاحب جمهور هدایت هم دا و چې په دې باندې کار وشي. هغه وزارتونو کې چې داسې بخشونه شته چې هغه تکراري دي، یعنی په وزارت مالیه کې هم دي او بیا په هغو ادارو کې هم دي، په دې باندې باید بیا کتنه وشي. دا د وزارت معدن یو نمونه کیدای شي. وزارت معدن کې لکه چې دوی بیا کتنه وکړه، خپل تشکیل ته تقریبا 1500 بستونه دوی راکم کړه. همداراز په نورو وزارتونو کې هم دا امکانات شته چې په هغه ځای کې موږ خپل تشکیل ته بیا کتنه وکړو. تشکیل کې یوازې مصرف نه ده، یعنی تشکیل هغه کسان چې کار کوي دوی موټر ته ضرورت لري، دوی همداسې نور مصارف دي، اداري مصارف لکه د برق ده یا د نور مصارف چې د خلکو د لاسه همدا شان د دې باعث کېږي چې زموږ عادي بودیجه ورځ په ورځ لوړېده. نو په راتلونکي کال کې هم توجه هم دې ته ده. اوس خپله رئیس جمهور چې په دې کې مجلسونه درلودل، خلکو سره هم خبرې وشوې، نو دا کومه توجه هم چې وکړه په عادي بودیجه کې یا په تشکیل کې امتیازي معاشاتو په هکله یا په نور تصامیم چې واخیستل، عادي بودیجه هم تقریبا 2 سلنه راکمه کړه. همداراز هم انکشافي بودیجه هم تقریبا 3 سلنه زیاته شوه په همدې کورسونو نتیجه کې. موین صاحب، د معاشونو توازن دی او په امتیازي معاشاتو کې اصلاحات دي. هغه څه چې په مالیې وزارت کې روان دي د مامورینو په اړه باندې چې یو شان معاش اخلي، ولې په نورو ادارو کې، نورو وزارتونو کې تاسې ګورئ چې دغه لړۍ نه ده پلی شوې؟ ولې دغه لړۍ پلی نه شوه په نورو ادارو کې ونه رسېده؟ لامل یې څه و او کله به پلی کېږي؟ اول خو زه باید ووایم چې دا یو لومړیتوب دی د حکومت د افغانستان لپاره. ولې چې که چیرې موږ غواړو چې د فساد مخنیوی وشي، همدغسې ښه خدمات وړاندې کړو خپلو وطنوالو ته، نو موږ دې ته ضرورت لرو چې یو مناسب معاش خپلو مامورینو ته ورکړو. دغه لپاره هغه عمومي پالیسي جوړه شوې ده. اما اوسنی حالت زموږ د مالی یا د عوایدو حالت د دې ایجاب نه کوي چې موږ یو ځلې په ټول حکومت کې په ټول اداراتو کې تطبیق کړو. البته یو خبر خو زه باید درکم چې په دې نتیجه کې چې رئیس جمهور د اکثرو اداراتو سره د بودیجې د اجتماعي مجلسونه درلودل، هغه وزارتونه، هغه ادارات خپله د رئیس جمهور دفتر، د اداري امور دفتر، همداراز په وزارت مالیه کوم ځای کې چې امتیازي معاشونه وو هغه معاشونه قطع شول. په راتلونکي کال کې یعنی یو اداره به هم کوم امتیازي معاش ونه لري. البته یو ځانګړې بودیجه موږ هر ادارې ته هم ځانګړې کړې ده چې هغه کسان چې واقعا مستحق دي د معیارونو پر اساس چې واجد د شرایط دي، یو ته به یو امتیازي معاش ورکول کیږي. د معاشونو د ښه کوالي لپاره هم چې کومه پالیسي جوړه کړې ده، په دې کال کې موږ د اصلاحات اداري سره په همغږۍ، یعنی موږ غواړو چې په تدریجي ډول دا تطبیق کو په ټولو اداراتو کې، ولې چې په یو ځلې په ټولو وزارتونو کې موږ نشو تطبیق کولی. لنډه وروستۍ پوښتنه موین صاحب، راتلونکي کال کې دا کار کیدای شي؟ په راتلونکي کال کې به یو څو نور ادارو ته، په دې کال کې موږ د تدارکات ملي، د وزارت مالیې د ګمرکاتو د عوایدو بخش، یعنی ډېر مهم بخشونه دي، دې ته هم دا پالیسي منظوره کړه چې دوی به د معاشاتو نه استفاده کولی شي. همدغسې په راتلونکي کال کې به یو 2-3 نور ادارو ته هم دا پروسه وغځېږي. صحیح، ډېره مننه. د مالیې وزارت مالي مرستیال ښاغلی عبدالحبیب زادران کور مو ودان چې وخت مو راکړ. ډېره زیاته مننه.